محرم الحرام د اسلامي کال اوله میاشت ده. دغه میاشت د خپل عظمت، مقام او د مرتبې د وجې نه ډېره زیاته د فضیلت وړ ده. د دغې وجې نه شریعت محمدیه علی صاحب الصلات والسلام په ابتدایي دور کې د دغې میاشتې د عظمت او د احترام د عزت د وجې نه د دغې په ابتدایي دور کې شریعت محمدیه ابتدائی دور کے اللہ تعالیٰ کو دغه میاشت کی قتال حرام کرے. اللہ تعالیٰ فرمائی سورۃ البقرہ کی قل قتال فی کبیر، اے پیغمبرہ تو ورتوائے چھ دی میاشت کی قتال دا ڈیرا غٹا گناہ دے. نو چلور میاشت دی چھ دا ڈیر جاتی محترمی دی او پدغو کی دی شریعت چکم دی نبی علیہ السلام شریعت دا دغه ابتدائی دور کی اللہ تعالیٰ په دغه میاشت کې قتال حرام کړی و. د دې وجې نه چې دغه ډېره زیاته محترمه د ادب والا میاشت ده، د دغې وجې نه الله تعالی قتال حرام کړی. بیا مخکې ده ان عدة الشهور عند الله 12 شهرا منها 4 حرم. د الله تعالی په نزدیکه د میاشتو ګمتي چې کومه ده هغه 12 میاشتې دي او په دې کې 4 میاشتې دا ډېرې زیاتې محترمې دي. ذلقعده، ذلحج، محرم او څلورمه میاشته رجب. دا څلور میاشتو ته الله تعالی د احترام په نگاه سره کتلی دي او بیا موږ ته هم پکار ده چې موږ تاسې په دغه میاشت کې بالخصوص او باقي په هر میاشت کې په هر وخت کې بالعموم موږ داسې کارونه وکړو چې هغه باندې الله تعالی او د الله تعالی رسول خوشحاله شي او موږ داسې کارونه ځان بچ کړو چې هغه باندې الله تعالی او د الله تعالی رسول خفه شي. نو انسان هغه انسان ده چې په دنیا کې دا معمولي وخت کې داسې کار وکړي چې هغه دی د خپل ځان دپاره مخکې ذخیره جوړه کړي، نیک اعمال وکړي، د آخرت دپاره ذخیره ورته جوړه کړي، دی ښه کارونه وکړي او آخرت کامیابي هغه وګټي او دی د جهنم نه ځان بچ کړي. نو همیشه دپاره کامیاب انسان دغه ده. نو موږ تاسو ته پکار ده چې په دغو میاشتو کې داسې اعمال وکړو چې هغو باندې الله تعالی او د الله تعالی رسول خوشحاله شي. بیا مخکې نبی علیه الصلاة والسلام دا ارشاد ده و افضل الصیام بعد شهر رمضان صیام شهر الله المحرم. د رمضان المبارکه په روژو نه باید په ټولو نه بهترینه روژه دا د محرم الحرم ده. او داسې حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنه دا روایت نقل کوي، وایي نبی علیه الصلاة والسلام فرمایي من صام یوما من المحرم فله بكل يوم 30 يوما. کوم یو کس د محرم الحرام یوه روزه ونیسي نو الله تعالی دته د یوې روزي په بدله کې د 30 روزو ثواب ورکوي. نو څومره زیاته د ثواب موقع ده چې موږ ته ثواب وګټو، ثواب حاصل کړو. هسې خو هر وخت د ثواب د ګټلو لپاره ده، د نیکو اعمال کولو لپاره ده، خو دا موقع داسې ده چې موږ تاسې دغه ضایع نه کړو، د لاس نه یې ونه باسو. دا ډیره بهترینه موقع ده چې الله تعالی د یوې روزې په بدله کې د 30 روزو ثواب ورلیږي. نو موږ ته څه پکار ده چې په دغه روژه کې په دغه میاشت کې د محرم الحرام میاشت کې داسې کارونه وکړو چې هغه باندې الله تعالی راضي وي او د الله تعالی رسول هم راضي وي. او موږ د داسې کارونه د داسې بدعاتو نه رسوماتو نه ځان بچ کړو چې هغه باندې الله تعالی او د الله